Da. Dar mă ochil când ești, dar au eu negeră oara. Ce vei, nu mă bătrau. Ce tală, ta vizu nă ruba și eu tate, da, ne vei, ce tală, că mi-l iau oare. Dar mă ochil de sângă zan tărară, uli, da, și cum camalat tipă ta chip? Da, mă, camalat nim, da, mă, să leu care în jurul. Ha. Acă în jurul pe care aici. Ha. Au, da, și s-a pita mă, ta gara, da, că care. Bea de mă, mă ochil, ce mă, ta pișful, ce arăt care pișful, în zăbu iarezăm. Ma va da prihul. Ce să băi arezăm, mă da mă prihul. Mă hamăc dar tăragăliu. Ce mă hamăc paragăl, ca la băvinu, ca la bănigiu. Dar tu-l dăruc de baba, da două, ca da practe. Că ta sări ma te mă hamăc razer. Ba ta te mă. Ce mă sără o să vei, că nu? O mă sără că mă ta bani vei, o mă ta ta nu vei. Baba da prihul, da o gem de că ne-a putat. Ginnat, ma te lăgoșe, ginnat de ceană ta de chi. Baba ma te lăgoșe, de prira. Ginnat de ceană ta de chi. Ta ui ce ma le iu, induză ma ustazul. Indu sta ustazu, indu ta da kelimau khodala, tale mokelat dar kala. Sahi shwa, te che pita vizun na roba sire benkun na be pesi roba sire. Ba benkun ek sar kar de mas. Gora sta su umar ter kada de kana. Faras ka su guna khata da nashiwi da ghaib wel malla sa. Allah da sahi. Farak da ta su la ra ma che farak ka tawiz de. Ta su mal roh kun za ma yakin pacha jor shu. Allah na ka shu dal da pacha jor. Dai ristem nashi molana se da nashi ristem. Da ho prad do kala. Je se chen te wai kana. څه دې ماز مېش کې نو بوتي هغه اوس مو بس الله په لار کې لاړ شه تبلیغ کې واه ولګو دې تاسو زرو وای بابا اجي زب تا ته اوس سم بابا د روح سو ټوله دوکا دا بابا نشته پیریان ته ویزونه نشي رښتینه دا دوکا دا دې زه تو ګوره دا سړي بس دا سړي ماته دا وای دا خبر دې مری به کبا نه مری دې ته وګځي په لا خیرات غاب تا شینه پرې دا توبه ته کا بس ته یې نه به کوم نو ته وای ته وای کنه بس ته یې خاجي ها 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 تاسونم دي زما کلیم الحق او مور دي زما د مور دي او کوم ځای پات کی ز په مدینه کالو نه کې باد کې کوم چل بیٹھے دربار لک او بابا ګډ یار ماشاءالله زبردست بابا پخپل سترګو می قسم دی ولیدخه بابا یره منم دی ساختون امره ترا قسم ما غیر شاپیر مخی بندی دی بابا الله دی جنتی که قسم دی چومی منلیخه قسم دی چومی منلی هی اخو سیټ بلا شول ته وکی ما ولته وای نو نه نه اخو سیټ ها اخو سیټ دی به کاغذ رو رابن کده می زان باندې بو کو یار خیر کا کا لگا بده خبر ایتا خلا کو چ سکی خال کو زپت را خیر منگ پہ شرمی گلا کر سی منگ تے مر گئے ہارا ماچے سو کاغذ دی خوڑا وڑا دا بتا سی مخ کلاچ نہ نہ تکینا تکینا کاغذ دا رشتی گاڑی کرا دا کاغذ بگاڑی کی کاغذ آو کاغذ بھی گاڑی کے جب کے مشتا خوڑا وڑا وسی متا جس میں گاڑی کی کونی کون دے میں ماما دل تکینا خو سیٹ تا بلا چھ دی مخ بڑے پگاڑے ودا کل تو کی دل تسره اون خیلی خواه بازار ده دون خلق واسه بازار ده دوم را خلق برا غون شوی بچه سبا کهی مارا خلق ده مزه را غون دیگی خیر منگ پی لگ ده خواه مخ کده جانه ده خواه خونه کاکا ما چه سوال ما چه سکا غزون ما سر جب کم دیر شیل کاکا ما چه سوال زبا دل تکی دوم زبا مخ کده مخ باری بخواه یار دیگه چی گوز رو بسه خبره نه کاکا لگا سی خدا رو بیتا بزی راو نه چه خبره نه زنو های من اګه تم نیمه مډایا دا ها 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 خبردار شه کوم نه من په لک شرمې کوم نه نه دي کې شرم کی یاره خیره تا ویزور دا کار دا شه ها پدانا داسې لاسه ولن ته خلک بوچ دا څه کوته کوي نه نه او نه نو ستاسو ته وګوره کوم ځای کې گاډه ودره و داسې نه کې دا غزه سینې دا سیټ ترې گاډه نه مخ کې هغه مخبره مخبره دا کنه بالکل سیٹ تھی سوکھ دمرا نہیں شڑا ہوتا تھی زیادہ بدا پکاری نہ کاپی نو ماما پا کاغذ یاد ہے کاغذ دلته مخبره شته دا نو ټول مخبره را کنه دا ها دا ټول مخبره را ها باندې دې کې څه ټول او په دا زه ټول نه خبره سور په منځه دې
نه نه دامی آسی نیوله سپاکن اما آسی می نیوله آسی می نیوله از یه من منا خبر کپلا وار دا موبایل رو کپن دا والے ماما چې ته په خبر کې بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم گرانو کتن کو شاہد خان شاہد ام دا پریاد ٹی وی نا دا محال موجود ام نوہار کی شاگل ارٹ کی زہ ہمیشہ پا معاشرہ کی دا غلط و خلق و اکاسی کو امدلتا چی کم تعویزگر دے کم عملیاتو والا دے اغلا چی تا روزانہ مرازین استاد تعویزو نا با نختمی گی و تعویز بدل رو باسی نن با ورزم پا آغاز ما چاپا دا او قدرمنو تاسو چې کوم خلک ما پالو کوي تاسو ته خواست کوم په دې کار کې زما سپورټ وکړي چې زه دا خپل کار مخ په وړاندې یوسم راځي زما سره اوسې السلام علیکم وعلیکم السلام استاذ نوم دے ما اونچا گل اونچا گل استاذ دا دم درود عملیاتو کار د سمر وخت نه کې دا خو زات خاص کوم نه دی خو کیمرې ته ګور لګا دا ز خاص تر کوم نه زخ په ریکشا چلو ریکشا چلے مزدوری کې مزدوری کوم ها تا ویزونه روبا سي چې وین بیا روبا روزي تا رئیس ته دا والا او چې دا سو کروڑی تا ویزونه تعالی دا سو کروڑی دا زما خپل حساب کتاب ما ته وای مونږ په پوهه کې واه نه زما خبر کوم بیا ما استاد ته کوم یو ویندو ما سره کلندر ښه کنه هغه ما ته د حساب کتاب را لګا هغه ته صحیح حساب دغه کړی دی ایندو رته څه ویلو نه نه بس هغه خپل بابا ما له بده دې زه راکې زه تاسو راغلم چې لبا ما ته ویلا تا ویزونه چې روبا سي دا به ما ته خې بس چې وی زه د کوم یو چې نه نو تاسو بس درکم ګلاپا دا والے اروکه تاسو کله لگا خوشی خپکهږي هنو اخو سیټ لا تا تا ویز رېسته تاسو لک سیټ ته شروع مخه پکهږي خو درې نه دای نه او مدینه کارونی کې باندې کې خپل پیدا کړل او ځاله څنګه دې پر وته ما کېده چې نه باید ځاله څو غږ مونږ دې تاسو اور پسې راځو سړی پسې چې او خپه نشې لک سیټ تا کې بیا خیر دا ګوره دې ته تعویزونه راوستل دی زنانه لا او تک یو پیرا ته تعویزونه رو باسی چی وینو و ته باسم دا تعویزونه درو استل استا ثبوت دی خا تا تعالی سوک رو باسی سکم زین راضی دا تعویزونه دا دلته زما موکل رولی خا موکل څه شي ها موکل څه زما موکل دی ستا وې ستا وې چې دا دنیا په پوښ منګم په پوښ د دې جزا پیریانو کې ونه سل خا پیریانو کې ونه سل اتا سره دی او جی او مزدوری کې ریکشا چلے اب مزدوری دې بنکونو نه پیدا پیسې ولې نه راوړي خلکو نه پیدا بنکونو ته زما سیزو بیا ریکشا ته چلو نو چې تاسو موکل ته وړي ته به خما ته ځاړي ته خوري قیمتي سړې تاسو سره موکل دي کنه ته خوري ته څوک راځي خوري دې به خدا دې د دې زنانا نه 500 روپۍ आले جی عرب ته راځي او یغه 10000 علیګم 10000 علیګم زما 10000 علیګم تعالی زړه توزګار نوم لګ بیمار وم دلته سلور تعویزونه راويستل جی سلور پیری 500 ته خو چې خدای دی وبخه نو چې کله ځان په الله بخي به پیسو ته ضرورت نشته کنه تو کې راکې کنه او زه ورته اشاره ما دی خو ته زه ورته اشاره ما او خپل کار پرې زم نه خلم به اوس دا موکل کم دی شته راوې لګره وړه چې وې چې وې نو ما بسره چې تاله تعویزونه روبا شي او تاته دا نه وي چې دا لک میډیا والے تا کې خبر کوم ما چې زه تاته ما سوې څه خبر مې توکا او اغه دا ګورا یو شی پټ پنای خبر کوم کې یو شی پټ پنای چې زړه تم دې لاس ته پاتې لا کور بابا دا پراډ دې دوکي کوي خلکو سره خلکو کې دې سره لوبې کوي تاسو کوم بیا ریکشه ته چلو په دې خو تاسو ځان مشهور وای کنه ها نه دا موکل دې لګا زر غول شي نه نه شم زر کولی چرته دیوس نشته تاسو سره دې نشته تا لا کار کوي چې وی چې تا باندې وینم بیا با څوم
موکل خوستا خیر بل څوک بیا وروړي کې چې تا بابا موکل خوستا ولام دي کنه ته مزيرين شم دي شګر بیمار يم ته صرف تعويذونه روبا سي خلکو له په موکلاتو او دا تا سره دي سو کس دي دوا تا تخکاری او ما تخکاری ما ته لګو خایم چې زه تا ته خایم بیا بچي بالکل چې تا ما ته خو نه نه زه به تا ته خایم زه به کوم زه به ومه نه زه خدای شي نه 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 چې ته نه منې بیا کنه چې تا کاری په ما باندې هر څنګه ازمایش کې به تا ته کوم ازمایش می در باندې کړی دی ازمایش می وکړو تا ویزونه چې څنګه رئیس ته ټوله دوکارا دروغ دي خلک هم ګمراه کړل کوم څنګه چې اوس وې دا خو ستا پنو تا چې موږ ته وکتل ته شکی شوې ته خو موږ په سیاست دلته راوستې ته خو هلته مارکیټ ته موږ بوتللو بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه مې ته وې دا به ما په دروغ وي که څه ما پیژندلې یا دې پیژنو یا مې دا یا مې پتا دا دا غوي د ډېر غټو غټو بزرګانو سره موکلات او جنات نشته تا سری ته خو د کمال سړی او دم پس کې دا دمونه چې کېده په کوم وختونو کې دمونه چا چومه کنه نو یو ځل درو شریف وای ها په درو شریف خلک دمه دا موکل د څنګه ځان تر اړولې دا سي کم کمالات دي پتا کې دا ما کمالات نیو دا ما سره کلندر ها هغه اندو په کراچۍ کې او دا حساب کتاب ما تا هغه را دا چله دی کړي جی چله ری دس کړي هغه آیات ما ته وای جی هغه آیاتونه را ته وای څنګه چله چې دی کړي کم چله خو ما دی زګ کړي څنګه دی کړي ها دس بی الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله بانګونه وی نو پسګه سٹاپ شوما تا وی چې ما سره کلندرو چې لا چې د کول کم وظایف ته پخکړي ما چې ما به تقریبا او یا لکه پیری لا اله الا الله چې څلر مې وی یا په سلام در مې محمد رسول الله وی بیا سو شو بس بیا څنګه بیا زما مو کې چې ما ته پیشول اغه بیا پکېږي مزه اے وسیمه ته ست ولاړې دلته خلک عجیب کار دی یار 200 غسان ولاړې بیا څنګه کله پیش فل زه به یې رزم ما بل خپل خو زه به یې رزم دا ما خپل خو مخ مخ در تر اغلیو چې مخ مخ پر اغل کله به وینو کله به نیجو دا ټول دروغ دی بابا دا دوکا دا پراړ دی کتا سری ماته مخ مخ راځي بس تر ما چې ما سره اوس وې کنه او ما ته کې ما تا باندې وې او ما تا ته نیوې بابا دا پیر دا خو ګیم دی کنه بس پر اغل دی وې نه کنه تا چې دې زنانه لکه په ساختا ویزون رئیس دې ازما واغه پیسې به راکې هغه پیسې به مو سماله راکې دا سي به درنالم چې ته وښ پاره چې څنګه وای کنه زه ما خبر دا ده کنه بابا چې تا سر موکل دې ماته راځر کړه ټوله دنیا ولاړه ده کیمرې شلول به زنانه سره غړي دستا زنانه پرې ده تا سر موکل دې راځر کړه چې مون ټوله وی نه چوس صحیح دی نه نه ما تا ټول به وی نه نه صاحب چې وی تا باندې وی ما برته زر کول چې اوس نه نه تا وی چې ما سره موکل دی کنه ما موکل دې راته راځه نه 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 چې نه وی تا کار وی او نه وی بیا به خبره ته پپړه پسین خلک بس یار زه به ضرور وایم دا موکل تاسو زه به ضرور وایم اخو ته وی آواز ته ټول وای چې څه کار وی هغه ته زه پېښ کوم هغه ته راځي به چې تا وی کار دی راځي به خپه نور څه پسین راځي نه جی هغه زنانه باندې عرب تک ته تعویز رو باسه نه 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 عرب تک عرب تک نه راځي سلور زلا غلا غلی دا په کالونه کې پاتې کیږي بیا تاسو هغه د کو سره راغلو هغه ته ما بار کار کړو اه بار دوه تعویز دی ول رئیس دی او هغه ته بار کار کړو ها بار تعویز نه پچا او ما ورته دا غلا ته پاتې نه چا سره کوم وکیل دې ته سلام نه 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 ما دا پاتې بیا رکشه ولې چلې تاسو سره وکیل دې رکشه چلو مخفل اعلی د موکل حلال خو نه کې دې ته ونیم نه دې ته ولې نه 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 خلکو سره دوکا کې پراټ کې نه نه خلک په پراټ زب پیسې یې ګر پراټ مخکړي زب پیسې هغه موکل دې ما ته ښکارا کړ زم بجې سپینه ګر بس پراټ کوم دې تاسو څنګه روباسي به نو زه ته ما خو تاسو چې پتا وې خو ما به تذر کړیو کنه کې پچا دي دا دنیا ولاړ دي نو خو تاسو چې وې خو ما به تذر کړیو کنه خو ته په یو کس خو وې کنه نه پینی نو خو ترا چې مې ځان کې پتا ما خو تاسو وې بیا ترا شي کې نو ورته ورور مې کم دا ترا شي د باندې چیک کم نو تاسو ما څنګه چې ته وینو خو را به شي کنه بابا نو شکر کې دي نه تاسو مې څنګه چیک کړ بابا سړول ته نه روباسي ته پوي منګا سړول ته بل ورځ اوره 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 صبر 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 یاد کا ورشم کاکا دې تا واس کچ سړول ته روباسم کنه په دې میدان کې مې دی خو را شرور مې ورشم
د تعویزونه روباسي کین ها ما د پته دشته دي تا د تاواز وکنه نه نه از زمي ما کاکا تاواز کا کاکا تا د لنه تا زمي کاکا دکان کې ما الټر روباسي کم به کې نه نه چا اغه مخ کې روباسم کنه روباسم سړی ته دی رئیستی کنه نو خو چې تا تم چې وی خو روباسم کا اغه ما ته وی بچي اغه ما ته وی زمي دی واله ما کې ترسي کنه چې وی در باندې خو وی بچي نه بینو نه بچي تا د کیمرې نه ولین کار کو موبایل یو کته نه نه ما دا چوینه ما خلک څنګه مزدوري کوي پیدا خبر نه تو کله موکلات دي تاسو سره کنه تا ما دا خبر او که ما مزدوري ته خلک نه تاسو سره موکلات دي کنه چې ما دې ته نه ویل بیا به زو جرم دارم تاسو سره موکلات دي کنه تا ما څه څه روزه دوکا کوم دا دوکا کنه بچ دوکا نه بس دوکا وي ما دې بیا خو نه ونیسي ته دې ته دوکا نه ته چې څه کې چې زو ما چې وی څوک څه دې امراوري چې پچاوي وی باو چې نه نه وي او ته به روباسي استاد دم چې وی خو تاسو مې بدل کړیو کنه بابا دا خو ته پوه شو کنه بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله دا کلمه چې په زرو کوی ترې سې شي بابا دا علم نشته ګوره ما دا غوښه دا تعالی پر ایمان نه خرابوم دنیا باندې ځان نه غړ کوم د دنیا چې دا کلمه ما په زرو غبی ته تاسو ما پیژندلې بس زه خو دې او دې نه په شکیش جنات ما ته لغوشه جنات د چانه تابع کیږي بابا ما ته غوږی دی پریرا جنات د چانه تابع کیږي تا وی چې ما یل مال یو هندو زما استاد هندو ستا استاد هندو تا د کلمو خودله تاله موکلات درکړل صحیح شو ته چې تعویزونه روبا سره بنکونه به پیسې روبا سره بنکونه سره کار دی ما سره نو تعویزونه ته چې 500 روپۍ تاته ما په زور مې غوښتي په زور لري ته نه خو 500 روپۍ پیسته علي ته راکې راته او سړی راکې یا څه دوست نه دي درکړی تا ته غوښتي بابا چې ته ما ته وې چې باندې ما ته اشاره شه اره که زه څه کار کوم چې دې ښه چلوم ته تعویزونه روباسي جنات تعویزونه نه روباسي تا خو سبق ما سره کنه چې او سره ما دې رښین روبا کار نه روباسي دوه ته پیسې اخلم چې ما دې کار نه نه روباسي او تعویز بول روباسي تعویز بول روباسي او تعویزونه بول روباسي یا چې وی اور بابا نو روباسم کینې تاسو عالم یې ها بابا وای چې تعویزونه روباسي ما سره ویډیو شتا ثبوت نه را لګلې جنات د انسان نه تابع کیږي خبر ادا سي چې يعقوب عليه السلام نقل يوسف عليه السلام نو کنا جی جی دا ور په ستر کو نظر لاړو نمبر جی جی دا پتہ نه لګی چې دا کوم ځای نام جی لکه دې خورا شنو به تر وي تاسو راش اسن السلام علیکم سلام دی بابا لا ما کسر علی گلو زدا عملیاتو خلاف یو جنگ کوم په دنیا کې ګرځم یا مون قتل دی دل مالک راول گو دولت تعویزونه رشتي ثبوت ما سره ادارې دی وی چې ما سره موکل دی موکل په جناتو کې بل مخلوق ته وای دا سي تاسو وی دا دل یو هندو ور کړی دی په تعویزونه روباسي خو جناتو سره دا سي طاقت الله نه دی ور کړی چې دا تعالی کارو نه د انسان تابع کیږي علم غیب الله د ذات سره دی بابا وی چې زه دروغ جن نه يم دا بابا خبر اسیره دا ګمرام نه دی ګمرام مونږ یو دا چې ولاړیو زم په دې خلکو یقین دی بابا مونږ ګمړی تاسو نه کم چې عملیات ول تاسو بزرګان یې مونږ ګمرا په دې چې مونږ په الله او د الله په رسول یقین نه ساتو مونږ دې خلکو پسې ګرځو د دوی نه غواړو دوی تعویزونه مونږ لرو باسي جادو په مخ کارا کوي بابا جی بس پخپل خپل خبرو کی چې د غیب علم چا سره دا شکار غیب علم الله سره الله سره ما ورته وی دا شکار دې زما چې کم کار دې دې مې نه نه تا وله کې جی خبر کوم دې وی به مونږ تعویز دې ما ورته مې راځي چې منډای کی کینو یا دکان ته یا دې روډ د پاسه صحیح ده دوی تا زه پیژندم نه ما وڅې دې تا صبر وکې خبر وکم ما زه تا کلمه بابا دا مانځه ټیم دې زو ما خبر یو واورې کنه ګور تاسو مو عمر تیر کړه ده کنه فرض کا س ګناه خطا ده نشوي د غیب ویل الله سره الله دې فرق کړه تاسو لراغه چې فرض کا تعویز دې او تاسو مال روح کو زما یقین پچا جوړ شو الله نه کښ دل د بچا جوړ دایره استیم نشي مولانا صاحب دنه شي رشتي دا خو پراډ دوکا ده خبر کوم چې څه چنته وای کنه څګه مز مېش کوي نو بکی هغه اوسمو بس نه نه بابا ای اوسمو چې زیرو باسه بابا جی ګور هر سال لا کوي کنه خبر کوم زه ریکشا چړم ها بل تر ازم دي دنیا ته پته ده چې ریکشا چړم چې ته ما ته وای چې پچاوی خو له کوم وتا او چې نی نو ګانی نه چې ته مینی وی چې نشتا خو زه به جرم دار خبر داسې ده خبر کوم خبر داسې ده چې ګور غیب ویلم صرف الله سره ما ودا ته وی یوسف علیہ السلام نو یعقوب علیہ السلام د سترګو نظر ورپسې لاړو پته وته نه لګیدل چې کم زیاده ټیک شو سو کالنو
ډیر عمر نو ټیک شو داغه د سترګو نظر لاړو نو موږ د پیغمبر نغړ خلک راغو چې موږ ته پته لګی چې تعویز کم زه ده زه شیر جادو نظر باندې کوم خو زه کافر بس دې نه سبا دا شي نه نه کېد لاسو صفائی کې نو زه لاسو صفائی چې کم دن ما لاس وګورم چې د علم غیب د الله سره تعویز تعال نه روباسي پیریان چې تعویز روباسي نه بنکونه به پیسې روباسي ما کوم خبره کې زه خدا ته وایم چې څه ټیم کوم بزومنګ پروګرام ختم بزومنګ اورګه بابا دا مون نه پخ قدر مونو د بابا خبره تاسو اورېدلې چې ثبوت مې ته چوت کړه هغه وسم وي چې زیرو باسمه اذان ته پړ نه وي موکلات تی ور سره چې د انسان تابع کیږي نو په دې خلکو چې تاسو عقیدی نو دا بس تاسو پیران دي به تاسو لکارم کې تاسو بس ټ کیږي تدې سره ما شاهد خان شاهد لی اجازه راکې د الله پامان ته چې سکه بابا دا کار به تولې نام کوا اخرت ته پیغر کیږي بابا ته په غلطه بیا ان تا وایم زه څه دا وایم چې وی کنه بابا ته ما خپل بزین خدای الله بندا کر کیږي ته قبر تو ګور دي ته کوزيږي بالکل ته الله په لار کې لال شت تبلیغ کې وامه لګو بابا سب تا تو سیم بابا دروغ سو ټوله دوکا دا بابا نشته پیریان تعویزونه نشی رجستره دا دوکا دا دی زه تو ګوره دا سری دا سری ماته دا وې دا خبر دی مری به کنه مری دی ته بو کوزی په لخرت غمو کا تا شین پرې دا توبه ته کا بس ته نه به کوم نو ته وې کنه بس ته ها کوم ځای نه